شیاټک یا ارکونسا یا د رګ درد هم ورته په پښتو کې ویل کېږي. عام طور باندې که موږ وګورو د دې شاته چې کوم مغه دي نو په دې کې عام طور باندې که موږ د فیصد په لحاظ سره وګورو ویل کېږي چې را تقریبا د 50% پورې په دې کې عام طور باندې ډیسک چې دی هغه متاثر کیږي او هغه L4 L5 او S1 ډیسک چې دی هغه د دې سره متاثر کیږي او در چې نه بالکل د ملان راځي او بالکل بټک چې دی نو بټک ته راځي او بیا د غې نه د سه تای ته راځي او د تای نه بیا لکه نی جوائنټ چې دی ګوډې ته راځي او د سه کاف مسل چې دی او د غې نه پس انکل جوائنټ چې د ناغې ته راځي لکه دا پوره خپا او خود دې کې یو سایډ متاثر کیږي او عام طور باندې داسې هم دي چې بایلیټرل یعنی دواړه سایډونه چې دي ناغه سره متاثر کیږي او زنه مریضان موږ د څه کتلې دي چې دا غوي د ګرمۍ سره اضافه راځي خو عمومي تور باندې کوم ګورو د یخنۍ د وجنه یا د زیات ګرځېدو د وجنه د زیات ناسکی د وجنه د وزن د اوچتېدو د وجنه په دې کې لکه زیاتره تکلیف کې اضافه چې دی نو هغه راځي او عام طور باندې دا د سه لکه اچانک چې دی نو هغه مخې ته راځي ځکه د دې نمخ کې هغه د دې خبره احساس هغه توینه خو نره درد چې دغه محسوسيږي یا کله کله اچانک سړی پاسي او دغه سره بالکل هغه پښتو کې ورته موږ سک وایو یا په اردو کې ورته چوک وایي بالکل هغه سي کیفیت پیدا شي او ملا چې دغه بالکل ونخلي او په دې کې خصوصا لکه په سحر کې د کټ نه پاسېدل هغه ډیر زیات تغوي چې موږ ورته مورنینګ سټیفنس وایو لکه په سحر کې وجود چې دغه بالکل شخ شي پاسېدل چې دغه ګران شي خو الحمدلله په هومپاثي کې بهترین علاج چې د داغه لپاره موجود دی عام طور باندې کو ګورو نو د ایلوپاتیک ډاکټرز د طرف نه یا سرجن نظرات چې دي یا نیرو فیزی سرجنز چې دي نو هغه په اولینی فرصت کې همدغه مشوره ورکړي چې د لپاره اپریشن چې د نغزوري دي موږ بنیادی طور د اپریشن خلاف نه یو خو موږ وایو چې د اپریشن نمخ کې یو ځل خامخا هومپاثیک چې د نغزماو کې او الحمدلله د شیاټک یا د رګ د درد به تهاشه کیسونه چې دي الحمدلله هغه خدای شفایب کړی دي او دغه سي ژوند چې دا روان دي نو پاولینی فرصت کې چرته خو هومپاثیک ډاکټر چې دی دغه سره رابطه وکي او د خپل بیماری متعلق دغه سره مشوره وکي نو امید لرم چې ډیره ښه فائدہ به تاسو ته ملو شي